بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ د پښتو وظیفه د یوټیوب چینل مینه والکتون کورو او خیندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تزه کامیابی او باد ساته الله تعالی مو د ار غم او مصیبت او درد نه په مناه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د ژوند او زړه ټول ارمان نه پره کا زما عزت مندانو نن د یوې وظیفه سره سې خدمت کې حاضر یم او دا وظیفه د الله رب العزت د مبارک نوم دا یا بدوه وظیفه را زمای زتمندو یا بدو ډیر خلک داس اشته چې ندې په مان باندې پوي کینه چې یا بدو ستوي او ډیر خلک داس اشتا چې دا غی خپل نه پهتیا ده او جنا دا غی خپل لا علمي ده او جنا وای چې یره دا الله تعالی په نمونه کې نشته او دا جایز نه ده دا ناجایز ده بعضی دا وای چې دا شیطانی نوم ده الغرض قسمه قسم خبره به د خلکو نووري خداټولي د لا علمي او د کامل علمي ده وجنه دې ووس کتوې چې د الله تعالی په نمونه مبارکو کې خونېشتره قران پاک اول سرته د الله تعالی نمونه مبارک دی په کې خدامون چرته نه دی لیدلې نو په هغه کې غو تاسو خدای پاکم نه دی لیدلې چې په کې لفظ د خدا راغلي یا لفظ د خدای راغلي خو خدای پاک او الله پاک د دواړه یو دي خدای پاک دا چې کوم دی د پارسي جبه لفظ دی لکن په پښتو کې عام استعمالېږي ماشوم بچي بچي پیژني زنانه او نارینه په جنی نو د غرنګي يا بدوح دد الله رب العزت مبارک نوم دی خو لیکن ابرانه جواب کده او پدي باندي د دالم ديوبن فتوا دا چيدا ويل جايز دي د دي وظيفه کول جايز دي يا د دي تعويذ کول دا جايز دي دا ناجايز ندي د د الله رب العزت په صفاتو کې یو صفته لیکن زبان مختلف ته داربه جب لفظ نه دي پدی وجبان دی ډیر خلک تي نه لایل مدي او ناشنا دي ورسره او زمای زتمند دو د یا بدو چکم طاقت تک کم عظیم شان وظیفه دا ان شاء الله الله رب العزت په د دې برکت باندې تاسو تمام پریشان ختم کی تمام مشکلات هم الله تعالی حل کی او هر یو وظیفه چې کوی خپوره یقین سره او د الله رب العزت په محبت سره د ځړنه وظیفه کوی ان شاء الله الله جل جلاله و تاسو مشکلات ضرور حل کی او دام یاد ساته بعض خلک وي زمان نیم عمر فوزي پو, پو کې تیر شو بعض وي زمان ډېر عمر فوزي پو, پو کې تیر شو شکر نو شکرنو باسي چې د الله رب العزت مبارک نوم ستاسو په خله باندې دی د غرنګي ستاد د عمر زیاتې سپده کې تیر شو چې ته د الله تعالی نوم اخلي یاد الله تعالی د کلام پاکه آیات وې نو څوک چې د الله رب العزت د کلام پاک یو آیت تلاوت کوي اگر شي بار بارې کوي نو پرښتې رازي او دغه لستون کتاب شون دوباندخ بل شون ډګ دی نو چ نورانی مخلوق راضی نو را. او تا په شون دوباند شون ډګ دینو دا لګره او د الله رب العزت رحمت تا طرف ته متوجې ده نو دا لیک دی او په هر حال زما عزت مندو د کم مقصد او کم غرض زफार کې نو هغه به الله رب العزت ته پیش کړي چې یا الله تعالی دا زما مطالبه دا, دا زما مشکل دي دا حل کړي او دنیا کې سمرا دفترونه دي یا سمرا درګاونې دي د حکومت د ترپنا یاداسي نور اغي ته سکلاړ شینو په یو ځل باندې مسله حل نشینو دوپاره بیا لاړشي نو کومه مسله حل شو ډیره خده که حل نشینو بیا لاړشي نو د غرنګ زمای زتمن دو د الله رب العزت په درک نو امیدي نشته ممکن د ګوره چې په دنیا کې یو کس للاړ شي او پیره دو پیر درې پیر, پیر لاس پیرستا غ کارونه شي لیکن د الله رب العزت درداسه دردی چې په دې کې نو امیدي نشته یواز ب زرور الله تعالی ستا مدد فرمایي زما عزتمن دو کچرتہ تخپل مشکلات حل کول غواړي نو صرف درې ورځې دی یا بدو هوږي پاو کا الله رب العزت پرې مشکلات ختم کړي او الله تعالی به د زړو حاجتونو د زړو ارمانونو پوره کړي زما عزتمن دو یا بدو د الله رب العزت مبارک نوم دې کچرتہ څوک په دې باندې اعتراض کوي تیرات درې مونږ ته علم نشتره او یا د پکمزه کی دي نو په حواله غوښتن او کمنټو کې ان شاء الله زه پورا ډیټیل سره پورا تفصیل سره دا غي حوالہ درکم بهر حال زما عزتمن دو یا بدوه وظیفه دریو ورځې وظیفا او پاودس کوم ملی شي بیاودس هم ملی شي چیکار کوي هم ملی می شي او چې یعنی پناز د پولاړه هر قسم حالت کې دا ویلې شي او زنانې هم ملی شي هر قسم حالت کې نو زمي زتمن دو یا بدوه یا بدوه یا بدوه دا ویل دي او چې کلم ته دورې شروع کین درود شریف مخې وای درې پیری او بیا شروع کانو که بیا پامیس کې خبري راځي نغیر د دې مسلې نه شته او د پکه کارونه کې سړي اوسوي د درې سووي اوسوي او د درې سووي چې د یو غنټه پسوي داسې ورپسې نو شپه او ورځ یعنی درې شواروزه کې د برابرول دي یعنی یو شواروز کې 11000 مرتبہ برابرول دي په یو شواروز کې 11000 یعنی یو لزر په یو شواروز کې لکه مازيګر نور پریوتو او ماهامش نو د دغنه سبانه ورځ شروع شولہ سبانه ورځ شروع شو نو بس دغه ټیم کې ته شروع وکا یا بدو یا بدو خپل تعداد چې کم دی نو ځان لا یاد ساته نو د ورځې دی وی دری ورځې دی وی بیا سار ش سار چې دنو بیا وې نو زمي عزت مندوی یعنی پشپا اورس کې یول زره مرتبه برابر ول دي نو دری شپو او دری ورځې کې د درې در زره شو ان شاء الله الله جل جلاله بد دي سرستا سټوري پریشانې ختمي کې ټول مشکلات اللهم تعالی حل کړي ډیر عظیم شان عمل ډیر بهترین عمل دی زماي ژتمن دو دا عمل دریو ورځې وکي الله تعالی بمو د غرم حاجتونه پوره کی ناممکن حاجتونه بم الله تعالی پوره کی زماي ژتمن دو الله تعالی مو هميشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او باد ساته منلي اجازه ترا کې ميلاوي ګبرتن کي دوي فيديو کي دلوي الله په امان